بسم الله الرحمن الرحیم. موږ تاسو تېره ورځ پر کوم پلان باندې کار کړی و؟ فرنټ الیویشن یا نما باندې موږ کار کړی و. نو د هغه څخه وروسته موږ تاسو د کورس مطابق لرو چې دا کوم الیویشن سو راځو دغه دی فارمټ منیو ده که نه؟ فارمټ منیو او کوشش به وکړو چې د فارمټ منیو سره ټولز منیو دواړې نه ووایو د خیر سره. خاص شی نشته پکښې چې که چیرې موږ دغه شی راسره ریکارډ کړو راسره یې انشاءالله هغه ټوله شیان پکښې کې دغه کېږي. لومړی شی په فارمټ منیو کې موږ تاسو لیر لرو. که چیرې موږ تاسو دغه خپل یو دغه ولرو یو پلان ولرو په دې کې ته دا لاینونو هر شی مثلا په لیرو باندې دغه کوې هغه بیا اف آن کوې ته کولی شې چې دا ټوله په طبقو سره وویشې بیا د هغه څخه استفاده وکړې. نو فارمټ منیو لیر کله چې پر دې باندې کلیک وکړو داسې یو منیو موږ ته راخلاصي او یا هم موږ تاسو په لیر منیو کې دلته لیر پراپرټیز لرو. صحیح دي؟ دغه شی دا ټوله کمانډونه اوس د خیره سره وایو. وعلیکم السلام. لیر پراپرټیز کله چې دلته رالو نو ښه لیرونه دا کوم تا زیاتره لیرونه جوړ شوي دي. تا جوړ کړي دي دا؟ ښه. نو خیال محمده ته نه کې ناوخته راغلی موږ د درس د چیرې کورني کارو دغه شیانو پوښتنې وکړې هغه شیان خو تا کړي دي اوه کورنی کار خو دې کړی دی. داسې راته ګوره لکه یو ډېر انتیکه پوښتنه چې مې څه کړي وایي که تا نه دی کړی کورنی کار دا دونه ورځې رخصتي څه چې کوله ښه زه ټمبلي یم یو مصروفیت دی. نو راځو فارمټ منیو ته لیر دلته هم موږ تاسو لرو او یا هم په لیر منیو کې دلته لیر پراپرټیز په دې کې موږ تاسو کولی شو چې د دې په واسطه سره لیر موږ تاسو فلټر کړو. دلته راځي لیر پراپرټیز لیر دته مثلا ته دغه ورکې نوم ورته ورکې د هغه څخه وروسته ته په کوم لیر پسې ګرځې نه د اسد په نامه سره ته یو فلټر جوړ کړې. اوس راځم زه ورته وایم چې د باد دغه ماته راپرېښو د باد ډور په نامه سره دا شی ماته راپرېښو. کله چې دی اوکې کړو موږ تاسو څه کړي یوازې هغه شی موږ سره راته پرېږدي صحیح شو. دا هغه فلټر و چې موږ تاسو اجرا کړي دا دی خپله چش کړي دلته دغه ځای ته یې راوړي او یا هم موږ تاسو به بېرته راسو آ لیر ته دا فلټر و د دې څخه وروسته موږ تاسو کولی شو چې ګروپ جوړ کړو. دا ګروپ دی کله چې ګروپ مو جوړ کړي موږ کولی شو چې څو لیرونه دا ګروپ ته ورواچو. ساده پر دې باندې داسې کلیک وهو ګروپ ته یې وروړو داسې کلیک ورباندې وهو ګروپ ته یې وروړو. کله چې پر ګروپ باندې ډبل کلیک ووهو نو موږ ته هغه دوه لیرونه چې موږ تاسو ګروپ ته راوړي وو هغه ګروپ ته راغله صحیح شو. لیر ته راځو د دې څخه وروسته لیر سټیټس منیجر دی چې دا بیا موږ تاسو به دلته وروسته ووایو دا بیا دلته وایو فارمټ منیو کې لیر سټیټس منیجر صحیح شو. نو راځو لیر ته دلته چې رالو د دې په واسطه سره موږ تاسو کولی شو چې نوی لیر جوړ کړو. مثلا ما یو لیر جوړ کړي زه مثلا دې ته وایم الکتریک ورکوم که نه د الکتریک په نامه مې یو لیر جوړ کړي. د دې څخه وروسته کولی شو چې دا لیر موږ تاسو څخه وکړو فریز یې کړو. فریز دا معنا چې دا لیر بیا چش کېږي نه ښکارېږي لکه دغه شی چې موږ تاسو دلته لرو نه فریز و دا چې شو ټیکس نیو لیر ویپی فروزن ان آل ویو پورټس دی هم دی خپله چش کې نوی لیر اخلي او هم هغه دی څه پکې د جې په واسطه سره لکه پر دې چې موږ تاسو کلیک ووهو دی فریز دا رقم کار کوي هغه لیر څه پکې ورکوي هغه بیا نه ښکارېږي. د دې څخه وروسته موږ تاسو کولی شو چې یو لیر ډیلیټ کړو. مثلا دا دوم لیر دی دا زه کولی شم د جې په واسطه سره دا څه وکړم ډیلیټ یې کړم او یا هم د ټیک مارک په واسطه سره موږ تاسو کولی شو چې هغه لیر چش کړو سیټ کرنټ یعنی کله چې زه مثلا ته یو ډرایوینګ یو شی کوم نو دا ټوله چش کېږي په سټیر لیر ته اضافه کېږي. اوس سیټ کرنټ چې دی زیرو لیر دی کله چې زه پر دې باندې کلیک کوم اوس سټیر راغلی نه دی موږ بېرته څه به کوو په دې ډول سره لیر اړولی شو. نو راځو موږ تاسو به داسې وکړو چې دغه وینډو وي چې دا به موږ تاسو لیر ته واړو صحیح شو. نو راځو د وینډو دپاره موږ تاسو دا ښه ډایمنشن ته ولاړو لیر ته راځو. لیر کې به زه راسم دا وایر به ټوله سلیکټ کړم. لیر مې لکه هغه الکتریک لیر چې مې جوړ کړي په هغه ډول سره لیر جوړو. زه اوس راځم دا د برق ټوله لاینونه څه به کوم هغه دغه ته یې اړوم الکتریک ته یې اړوم دا ټوله داسې سلیکټوم دا به داسې سلیکټ کړو
ته کولی شې چې د سویچانو دپاره جلا لیر جوړ کړې د لاینو دپاره جلا لیر جوړ کړې نه زموږ اوس راز دغسې یو مجموعي د لاینو لپاره دی وایي کار ورته وکړو دا مو ټوله داسې سلیکټ کړو ده صحیح شو دا ټول مو سلیکټ کړل اوس خو نو دوی په صفر لیر باندې ولاړ دي نه راځو د صفر لیر څخه مثلا زه راځم مازې پر الکتریک باندې کلیک وهم دی څه کېږي دی الکتریک ته اوړي صحیح شو الکتریک ته واوړي اوس که چیرې لیر ته راشو پر دې کمانډو به بحث وکړو لومړی شی چې دی آف او آن دی ته کولی شې چې دا لیر څه کې بند یې کړې یا بیا یې هم څه کې ویې لګوې یا روښانه یې کړې مثلا زه راځم پر الکتریک لیر باندې درېږم دی به څه دی on turn all layers on که چیرې موږ لیرونه بند کړي وي پر دې کمانډ د اجرا دپاره به وروسته ورته راسو دا رقم کار کوي کله که دغه چې دی ګروپ چې دی نه دا on turn layer on and off دی کله چې پر دې باندې کلیک ووهو هغه لیرونه چې موږ تاسو د برق د پلان دپاره لاینونه جوړ کړي وو هغه ټوله چې سوله واوښتل اوس که زه چیرې دا سلیکټ کړم زموږ تاسو خو هغه لیر چې موږ تاسو سلیکټ کړي دی هغه خو نو آف سوی دی نه بند دی اوس کله چې دا لاینونه سلیکټ کړو مازې هغه لیر ته ولاړ شو دی به لا دا ټوله څه به کوي په اتومات ډول سره دا ما اضافي شی دغه کړی سلیکټ کړی کله چې شفټ سره ونیسو هغه بیا موږ تاسو بېرته ورڅخه منفي کولی شو نه دا لاینونه مې ټوله سلیکټ کړله په دې ډول سره اوس که زه چیرې دلته لیر ته راسم دا وینې دی آف دی نه پر دې باندې کلیک وهم دا ټوله ماته څه کړي اپ ښیي په دې ډول سره دا راته آف کړه نو دا و آف او آن چې په دې ډول کار یې کوي د دې څخه وروسته ایزولیټ دی د ایزولیټ په واسطه سره کولی شو چې موږ یو شی څپو که دا شی مثلا ما سلیکټ کړی دی دا به زه یو لیر ته واړوم د سټیر لیر ته بیا واړوم د دې څخه به وروسته راسو اوس ایزولیټ ته هغه شی څه پکې ورکي یې اوس که چیرې پر هر یو باندې کلیک وکړي هغه دی څه پکې ورکي یې او که چیرې موږ تاسو دلته بېرته راسو دا ایزولیټ دی او دا بیا تا آل لیرز دی دا بېرته کوم لیرونه چې ایزولیټ سوي هغه بېرته څه پکې شو کوي ښکاره کوي د دې څخه وروسته لاک دی کله چې موږ تاسو یو لیر لاک وو هغه بیا موږ تاسو نسو ډیلیټولی داسې خامېږي کله چې زه دی اوس سلیکټ کړم دی نه ډیلیټېږي دی لاک سوی دی او همدارنګه که بېرته لیر ته راسو دا بیا موږ څه به کولی سو ان لاک کولی سو صحیح دی د دې څخه وروسته میک کرنټ دا رقم کار کوي لکه هغه ټیک مارک چې موږ تاسو ویلي وو نه لکه دغه ټیک مارک چې موږ ویلي دا هم سیټ کرنټ میک کرنټ څه معنا لري یو شی دی پر یو لیر باندې درېږي هغه که میک کرنټ ورته ووایه بره هغه څه به کېږي د هغه لیر څخه پر هغه لیر باندې دی درېږي هغه څه کېږي سیټ کرنټ کېږي او د دې څخه وروسته بل شی موږ تاسو میچ لیر لرو موږ کولی شو چې یو لیر په بل لیر باندې واړو اوس که موږ دا لاینو ته وګورو دا په 0 لیر کې دي که نه که زه اوس میچ لیر ته راسم د دې لیر پراپرټیز پر دغه بل لیر باندې زه چې اپلای کوم دا وینې دواړه چې سوله یوه لیر ته او زمخه دا په یو رنګ اوس دا چې سو د 0 لیر په دغه سره سو ښه دا شی سو د دې څخه وروسته دا کمانډونه نه وایو یو دا کمانډ وایو چې هغه کمانډ په دا ځای کې دی لیر سټیټس منیجر دې په واسطه سره موږ تاسو کولی شو چې څو دانې دغه جوړ کړو مثلا یو زه د اسد په نامه سره جوړوم او بل زه د په دا نامه سره جوړوم اوس زه دی څه په کوم ایډیټ کوم پر ده باندې کلیک وهم راځم دغه سټیر سی جې ته یو رقم رنګ ورکوم داسې یو رنګ ورکوم دلته راځم وینډو 0 لیر ته راځم دلته مثلا داسې رنګ ورکوم ژړ رنګ دا اوکې کوم دا اوکې شو راځم پسې دا بل ته دا ایډیټوم 0 لیر چې دی جې ته به سور رنګ ورته ورکړم او سټیر چې دی دې ته به داسې یو رنګ ورته ورکړو دا اوکې کوو او دا کلوزوو اوس په دا ځای کې موږ تاسو کله لیر ته راسو دلته موږ تاسو هغه دوه نومان لرو یو د اسد په نامه کله چې زه پر دې باندې کلیک وکړم ټوله لیرو رنګونو ټایپونه چې هغه شي تاړي او که زه چیرې راسم دلته راسم دا بیا څه کېږي پر دې باندې که چیرې کلیک ورباندې وهم د هغه څه به کېږي ورباندې اپلای کېږي صحیح سو
دا کار کوي. بل شی موږ ته دلته په لیر کې دغه شان هم لرو. پر دې شان هم بحث نه وکړي. موږ تاسو کولی شو چې یو لیر دلته دا ټکس دلته پټ شوی دی. راځو لومړی شی آف او آن دی. ته کولی شې چې یو لیر چش کې بند یې کړې او یا هم هغه لیر بیرته شو کړې. نه هایډ شو دی. د دې څخه وروسته فریز دی. د فریز په واسطه سره هم کولی شې چې هغه ټوله شیان چې تا دغه کړي دي سلیکټ کړي هغه ټوله چې شي فریز یا خیس. او یا هم کولی شې چې لاک یې کړې بیا نه ډیلیټېږي. کولی شې چې مثلا سپین رنګ یې دی رنګ یې ورته چینج کړې. هر ډول رنګ چې وغواړې دلته ورته چینجولی شې. لاین ټایپ دی. لاین ټایپ موږ فارمټ مینیو کې اوس راځو وایو چې ته کولی شې نور لاینونه دا رقم لاینونه نه دي ټکي ټکي لاینونه دا خو نو موږ وایو چې دا نامرئي خطونه دي. نه نامرئي خطونه ورباندې اپلای کړئ. لاین ویټ دی مثلا د لاین دغه توندوالی ورته دغه کوئ اپلای کړئ. لاین ویټ اوس نه معلومیږي په دې خاطر چې دلته دا کمانډ اف دی. صحیح شو. دا ورته تغییره ترانسپیرنسي او یا هم د هغه چش دی دغه خاموالی او تیزوالی نه دی چې موږ تاسو دغه کړي او ترانسپیرنسي ورته دغه کوئ. او دا نور شیان چې دا بیا په فلاټ په دغه پورې اړه لري. دا بیا ټوله مثلا په پرنټ پورې اړه لري. نه فلاټ سټایل دی. دا بل فلاټ چش دی. فلاټ دی او دا هم ډسکرپشن دی اضافي معلومات ورکوي. دا شانس ولا راځو لیر ته. لیر کې به زیرو لیر ته راشو. رنګ ورته واړو سپین ډیر کړو. هغه شیان چې موږ تاسو هلته درلودلي او دلته هم موږ تاسو ته چینجولی شوی. نه او دا بل شی موږ چې هم لاک کړی دی کوم څه ترانسپیرنسي مو ورخامه کړې او اوکې. راځو د لیر پراپرټیز ته راځو. زیرو لیر دی. ترانسپیرنسي موږ تاسو اتیا ورته ورکړې ده. دا بیرته صفر کوو صفر کوئ اوکې کوئ. صحیح شو. دا شی بیرته تیز شو. نو دا اوس موږ تاسو په لیر کې دغه کمانډونه میچ لیر خو مو ویل چې یو لیر پر بل لیر باندې اپلای کوو. دا مو ویل چې مثلا موږ تاسو هغه لیرونه چې غواړو ټول ته په یو ډول رنګ ورسره کوو او نیو لیر سټیټ چې دی په هغه ډول سره دی لکه ما چې دا دوه نومان جوړ کړو. په دې کې موږ کولی شو چې دلته چش وکړو یو نوم ورته جوړ کړو. دلته مثلا ډسکرپشن ورکړئ اوکې کړئ. هغه چش کېږي تا داسې یو بل دغه مثلا دا یو بل شی ماته جوړ شو. او د جې په واسطه منیج لیر سټیټ چې هلته موږ په فارمټ مینیو کې ول دا مینیو موږ ته راخلاصېږي. ښه د دې څخه وروسته راځو لیر ټولز. لیر ټولز دا ګرده هغه شیان چې موږ تاسو په دغه ځای کې وویله. نه په دغه ځای کې چې دا شیان موږ تاسو سره وویله هغه ټوله دلته په دا لیر ټولز کې دي. میک ابجیکټس لیر کرنټ دی. لیر پریویس دی. لیر واک دی. لیر میچ دی. چینج ټو کرنټ لیر یعنې دا اوسني لیر ته یې واړوه. لیر ایزولیټ دی. ایزولیټ او نن ایزولیټ خو ما ویل چې ایزولیټ مثلا هغه شی څه پکې یوازې هغه شی پاتېږي نور ټوله څه پکېږي هایډېږي. اوس لکه مثلا زه چې دا شی خلاص کړم دلته موږ تاسو دلته درلود ایزولیټ او نن ایزولیټ. نه پر ایزولیټ باندې زه کلیک وهم. دا زه سلیکټ وم. ایزولیټ لیر او ایزولیټ دا په یو ځای اخلو. کار یې په دې ډول سره دی کله چې مثلا موږ دی سلیکټ کړو هغه نور ټول لکه موږ تاسو چې دلته وویله. نه په ایزولیټ کې موږ وویله. نه ایزولیټ ابجیکټ کله چې موږ دا شی کلیک کړي هغه شی چش کېدی یوازې دا رقم دا پاتېدی نور ټوله هایډېدی. او که چیرې بیرته ایزولیټ ته راسو end object resolution ټوله بیرته څه پکې شو کیه. دا کمانډ هم په لیر کې دغه رقم دی. که چیرې دلته خو موږ زیرو لیر پر زیرو لیر باندې ولاړ دا نور موږ ټوله بند کړي دي. نه دا به ګرده بیرته شو کړو. تا لیرونه جوړ کړي دي اړول شیان ورته اړولي دي. وینډو دا شیان ورته اړولي دي. ښه اوس به راسو مثلا لیر ته لیر پراپرټیز ته. دا په پرسیج کرنټ باندې ولاړ دی. اوس به دا سلیکټ کړو. دلته اوس دا وینې ته اړولې چې اوس که چیرې دا په زیرو لیر کې وای دلته موږ ته زیرو لیر ښکاره کوي. نه اوس مثلا زه راځم دا یوازې دا یو شی سلیکټ وم. دا مې سلیکټ کړي لیر ته رام دی په زیرو لیر کې دی. نه دا ټوله هایډ کړي.
خو که چیرې دا ټوله وینې اوس هغه دغه شیان چې موږ سړولي وو هغه یې ټوله هایډ کړله. اوس 0 لییر چې دی دا ټوله په 0 لییر کې دي، یوازې دې پرېښوله. او که چیرې موږ دلته راسو بېرته نن ایزولیټ ورباندې ووهو هغه ټوله شیان بېرته ښکاره کوي. وینې دا ټوله هایډ کړي دي. اوس به دا وارې دغه لاین وګورو الکتریک پلان کې دي. صحیح شو؟ په دې ډول کار کوي، نه یوازې الکتریک پلان پرېښي نوره ټوله ایزولیټ کړله یعنې هایډ یې کړله. او دا ایزولیټ په واسطه سره هغه شی بېرته موږ تاسو شو کولی شو. فارمټ منیو کلر دی، د کلر په واسطه سره موږ تاسو کولی شو چې ساده یو ابجکټ سلیکټ کړو، هغه ته که چیرې د فارمټ منیو د لارې راځي دلته کلر ورته ورچینج هم کولی شي. او یا هم دلته موږ تاسو څه لرو کلر لرو، کولی شي چې هر ډول کلر په هغه ځای باندې اپلای کړي. دا شی سلیکټ یې دلته کلر ورته چینجوای شي. صحیح دی؟ راځو د دې څخه وروسته لاین ټایپ پر دې باندې بحث کوو چې موږ تاسو دلته هم څه لرو لاین ټایپ لرو. نه که چیرې باندې لاین دا لاین ویټ دی او دا لاین ټایپ دی. کله چې پر دې باندې کلیک ووهو دا هغه ډولونه چې موږ تاسو ته دی په خپل ځان کې عاجل لري. کنټینیوس ګرده یوازې یو لاین دی. او که چیرې ادر ته راسو د پراپرټیز ته راځو. په دې ځای کې موږ تاسو دغه مختلف لاینونه لرو. دا موږ ته څو شو کړي دي. دا مثلا داسې یو دغه خط دی، پرې خط دی. که زه چیرې دا وکې کړم راسمه دغه یو خط به داسې جوړ کړو چې مثلا داسې پرې خط دا لاین به ورته واړو. نه راځو پراپرټیز ته لاین ټایپ پر دې باندې دغه نوم چې دی دا نوم یې هم پکارېږي. اوس مثلا زه چې کله پر ده باندې کلیک ووهم دا لاین یې واړوئ. خو که چیرې موږ دا لاین ته وګورو ګرسر کې یو پرې ځای لري، سکیل یې ډېر غټ دی. نو د هغه دپاره پراپرټیز ته راځو، لاین ټایپ او دلته ادرس ته راځو. د دې څخه وروسته موږ تاسو راځو لوډ شو ډیټیل. شو ډیټیل که موږ ورباندې ووهو د ده سکیل اوس څو دی؟ 1 دی. دا ورته که 0.2 ورته 2 کړو اوکې یې کړو. دا شی چې کېږي هغه سکیل یې کوچنی کېږي. په دې ډول سره ته د سکیل غټ او کوچنی کولی شې. راځو لاین ټایپ ته ادرس ته. دا لاینونه زما نه چې خو زه غواړم نور لاینونه ورباندې اپلای کړم، نو هغه بیا موږ تاسو راځو لوډ ته. پر لوډ کې بیا موږ تاسو دلته مختلف ډولونه نور هم د لاینونو لرو. نه هر شکل چې غواړئ په هغه شکل سره کولی شئ چې لاینونه ورباندې اپلای کړئ. لاین ټایپ ته راځئ، هغه شکل څه به کوئ ورباندې اپلای کړئ. دا و لاین ټایپ. د دې څخه وروسته راځو بلاک خو موږ تاسو ویلی دي. د دې کمانډو څخه یې راچیرېږو ساده د بلاک جوړول موږ سوچ چې بلاک څنګه جوړېږي او بېرته هغه څنګه انسرټولی شو. د دې څخه راځو لاین ویټ ته راځو، یعنې د لاین ډبل وای ته. کله چې پر دې باندې کلیک وکړو موږ کولی شو چې هر ډول لاین څه شو وکړو، ډبل لاین غواړي سنګل لاین غواړي هغه ته کولی شئ چې دلته ورته چینج کړئ. زه راځم دا لاین داسې ډبلوم. اوس خو دی نه معلومېږي، موږ تاسو دغه کمانډ ته بند دی په دې خاطر دا نه معلومېږي. اوس لاین څه شو؟ ډبل شو. ښه فارمټ منیو لاین ټایپ لاین ویټ ترانسپیرنسي هم په هماغه ډول سره کار کوي چې موږ تاسو د یو شي تیزوالی او خاموالی څه وکړو تیزوو خاموو یې د دې څخه استفاده نه کوو او دلته کار هم نه کوي. سکیل لیست دی. د سکیل لیست په واسطه سره نه لکه صفحه چې دغه کوي چې مثلا په A4 صفحه ده، په A4 صفحه کې دی وایي که زه چیرې 1 سانتي ولاړ سم 1 سانتي مثلا 100 سانتي د 1 متر په معنا سره دی. نه سکیل که تاسو چیرې په ورق کې لیدلی یو سل یې لیکلي یا یو ټکي 2 سل یې لیکلي. نه دا معنا لري چې دلته په صفحه کې 10 سانتي چې دی هغه څو دی 10 سانتي چې دی هغه 10 متر دی. نه 1 سانتي د 1 متر په اندازه سره دی. دا هغه سکیل دی. ښه د دې څخه وروسته ټیکسټ سټایل دی. ټیکسټ سټایل دا شی موږ تاسو په ټیکسټ کې ویلی وو. نه فارمټ منیو ده. ښه ډایمنشن سټایل دی. ډایمنشن سټایل بیا موږ تاسو ته په ډایمنشن منیو کې دلته وایو. د دې په واسطه سره موږ تاسو کولی شو دغه اندازې چې دا څه وکړو سایزونه یې ورته غټ او کوچني کړو. دا منیو ګرده وایي د خیر سره په ډایمنشن منیو کې. د دې څخه وروسته ټیبل سټایل دی. ټیبل سټایل هم موږ تاسو په ټیبل کې ویلي وو. صحیح دی. کله چې موږ یې موډیفای کوئ ویلي وو، زما په یاد دی، ستاسو به هم په یاد وي. ښه د دې څخه وروسته مولټي لیډر سټایل دی. مولټي لیډر سټایل مو هم ویلي وو چې موږ تاسو که چیرې موږ تاسو داسې یو مولټي لیډر واخلو په ډایمنشن منیو کې دلته موږ مولټي لیډر لرو. نه هغه یو ځای ده چې موږ تاسو بیا داسې دغه ورکوئ، نه ټیکسټ ورکوئ. اوس دغه سټایل نه دی د دې دا خو اوس هغه دغه خط باندې اپلای شوی دی. ول به موږ لاړ شئ وایي به دغه بېرته صفر کړو او دا به هم لاړ شو کنټینیو دې کړو.
ساده به دا شکل بیا واړو نه. اوس د دغه شکل نه دی د دې دا سټایل چې تاسو چې هغه موږ فارمټ منیو کې دلته ملټي لیډر سټایل دغه کولی شئ کولی شئ. په موډیفای منیو کې دی اوس نو ته کولی شئ چې مثلا د لاین ویټ دغه د لنډ بلوالی وي هغه هم دلته ورته سیټ کړئ. نور نو ګرد هغه عادي کمانډونه دي نه. کلر یې کولی شئ چې ورته چینج یې کړئ سور کلر راغلی نه. ټایپ غواړئ اسپلاین شکل راسي نن دی او که چیرې سټرایټ لاین راسي نه. او دغه دغه شکل دی دغه غشي چې ونه دا سایز دی سایز یې غواړي کوچنی کې کوچنی کې بریک سایز دی دلته مثلا دی چې داسې پرې سوی دی په دا مابینځ کې فاصله ته غواړي څومره فاصله ورته ورکړي نه 0.2 سره دې شان دا نو بیا بیرته بیا ټکسټ ته ولاړې نه موټي لیډر ټایپ دی ام ټکسټ دی ټوله د ټکسټ باز بیرته راغلي دا ورکې کوو کلوزوو یې دا شی چې کېږي ورباندې اپلای کېږي دا د موټي لیډر سټایل و. د دې څخه نو وروسته پلټ سټایل دی او پلټ سټایل نه وایي دا خو نو د په پرنټ پورې اړه لري. د دې څخه راتېرېږو چې دا بیا موږ په لیاوټ کې کله چې لیاوټ کې بیا موږ پلټ وایي چې موږ څنګه کولی شو دا خو ویلي هم دي په دغه کې چې پی ډي اف ته ماړوئ خو لیاوټ بیا موږ په دې خاطر وایو چې موږ که چیرې ځینې نقشې تاسو لیدلي وي یو پی ډي اف وي په هغه کې 15-20 دانې عکسونه یې د نقشو ده په یو کې سیکشن یې په بل ځای کې مثلا پرنټ وي دا رقم په مسلسل ډول په هغه پرنټ کې بیا موږ د خیره پر دې باندې کار کوو لیاوټ بیا وایو ورې. فارمټ منیو د پوینټ سټایل دی پر دې باندې ما هم خبرې کړې وې. د دې څخه وروسته ملټي لاین سټایل دی دا ما هم ویلي وو. یونټس دی دا ما هم ویلي دي. تکنس دی دا ما هم ویلي دي. تکنس بل شی نه دی لکه موږ تاسو چې په لاین کې ویله نه یو لاین چې موږ تاسو کښئ که چیرې زه مثلا داسې یو لاین وکاږم دا موږ په داسې لیر کې ولاړ چې هغه څه دي هایټ دی. دا ترانسپیرنسي مو ورکړې ده که څه حساب دی. رنګ پینل یې اوښتي رنګ به باید یې وکړو دا بیا هم باید یې وکړو دا به کنټینیو کړو څه به دا په اوس نوې صفحې ته به ولاړ شو د هغه مشکل بیا تاسو وګورئ سره دلته یو شی موږ کمانډ ورباندې جلا کړی دی هغه مو دا کړی ښه لکه موږ تاسو چې داسې لاین واخیستی په پولي لاین کې و هغه شی که ستاسو په یاد وي لاین تکنس په چیش کې و زما اوس هغه چې موږ تاسو 3D ته واړوئ چې هغه دا رقم تکنس درلودي نه یو ویټ و په ریکټینګل کې و هغه شی دا دی اوکې دا تکنس دی نه کله چې موږ تاسو دلته یو اندازه ورته ورکوله تکنس ده هغه شی چې مو جوړوئ نه دی اوس هغه تکنس لري نو په فارمټ منیو کې دا تکنس هم هغه شی ته کولی شئ چې تکنس ورته لاس په اندازه سره ورته ورکړې دا چې تکنس ورکړي فارمټ منیو تکنس دا چې تکنس ورکړي دا ښه د دې سره تېرېږو تکنس خو نه دا دونه مهم شی نه دی د دې څخه وروسته ډرایوینګ لیمیټس دی کله چې موږ تاسو صفحه واخلو دا زموږ تو سټاپ منیو ده نه دا ځای څخه دا صفر شروع دی اوس چې کله ته په دا ځای کې دغه کوې نقشه رسموې دا ته دا رقم یو لیمیټ ځان ته ټاکې لکه اوس مثلا زه داسې ځمه دا زما لیمیټ دی اوس که زه چیرې یو لاین کاږم هلته ما لیمیټ شتور کړي که زه چیرې یو لاین کاږم در دې څخه تیر سي داسې مثلا یو لاین ما لیکلی در دې څخه تیر سي که زه چیرې لیمیټ ته ورکړم هغه بیا چیش کړي در دې لاین نه اضافه کېږي نو اوس به راسي وایي به هغه شی ورباندې اجرا کړو لاین به واخلو 0.0 دې ځای څخه بیا شروع کړو د لاس په اندازه سره چې ما زموږ ته خپله صفري نقطه رامعلومه وي نو راځو فارمټ منیو ته د دې څخه وروسته ډرایوینګ لیمیټس دی ډرایوینګ لیمیټس اوس اپ او آن دي مثلا زه راځم دی ورته آن کومه لومړۍ نقطه زه ورته 0.0 وکوم نه دا مبدا څخه چې شروع وي ماته
راځو فارمات منیو ته ډرایوینګ لیمیټس راځو 0 کاما 0 دا خو مې یوه نقطه ورته وټاکله دا خو نو لکه ما چې مربع چې وکښل نه یوه یې دا نقطه ورته ټاکي یوه یې هغه بله نقطه ورته ټاکي زه اوس راځم بله نقطه ورته ټاکم 12 کاما معنا 10 صحیح شو دا اوس ما لیمیټس ورته وټاکله او اوس به زه راسم په دا ځای کې به یو ریکټینګل جوړ کړم څو ډایمنشن ورته واخلو 10 په 12 کې اوس وینې دغه دغه لا نه کلیک کېږي ځکه چې دا تر هغه لاین وتلې ده نه دې خواته جوړ شو بلې خواته نه جوړ راځم زه لاین اخلم دې خواته به 10 په اندازه راسم دې خواته به د 12 په اندازه ولاړ شو نورې بېرته 10 او دې خواته 12 او اوس که زه چیرې یو لاین واخلم د ده په داخل کې زه کار کولی شم هر شی جوړولی شم اوس د ده څخه چې زه د باندې وځم که چیرې کلیک وکړم هم لاین نه جوړېږي ځکه چې ما خپله هغه ده ته لیمیټس ټاکلي دی د لیمیټ نور نه اوري صحیح شو دا لیمیټ په دې ډول کار کوي او ته کولی شې چې دا لیمیټ بېرته ورته آف او آن کړې زه راځم دی آف کوم بېرته لاین اخلم زه کولی شم اوس د دې ساحې څخه ووځم فارمات منیو د دې څخه وروسته رینیم دی چیشت رینیم دی دغه لیر دی بلاکس دی دا ته څه پکې رینیم کې په یو بل نامه باندې اړی نه د خپلې خوښ په یو نوم باندې اړی اولډ نیم مثلا تور کې مثلا زه درته وایم چې چشتي لیر په نامه سره دی او دلته راځې نوی نوم ورکې بر هغه لیر تا ته په چش کېږي په هغه نامه سره ښي فکر کوم دغسې کار کوي I inbuilt old name چش لري؟ ښه rename to اوس مثلا دا ډایمنشن سټایل دلته سټنډرډ نوشته دی ته کولی شې چې هغه څه ورته وکړې د نیو لیټر په نامه سره کې که چیرې موږ تاسو د ډایمنشن ته راسو ډایمنشن سټایل ته راسو دلته موږ تاسو در مخه سټنډرډ درلودی اوس هغه په چش باندې واوښتي په نیو لیټر باندې واوښتي نه دغه شی چش دی رینیم سو دا اوس موږ تاسو فارمات منیو صحیح سو د دې څخه وروسته راځو ټولز منیو ته ټولز منیو کې هم داسې خاص شی نشته ورک سپیس موږ تاسو اول ورځ کار باندې کړی و د دې څخه وروسته پلیټس دي د پلیټس په واسطه سره دغه شیان چې دي دا ته څه پکولی شي شو هایډ کولی شي اوس راځم زه دلته پلیټس ته ریبونز دي دا ریبونز منیو موږ تاسو چې ویلي وه دا زما شو کړه که چیرې یو وخت دا ریبونز منیو نه ښکاره کېدله په دې ډول سره موږ دغه کولی شو شو کولی شو نه بېرته د دې راځو پلیټس ته راځو بېرته پر ریبن باندې کلیک وکړو هغه موږ ته شو کوي او همدارنګه په ټول منیو کې دغه هره منیو چې وغواړې تا د څه پکې درته شو کوي لکه څنګه چې موږ تاسو په دا ځای کې دغه منیو هغه منیو چش په یو شی وه په ټول منیو کې هر شی چې ته وغواړې هغه لایټس دي د لایټس په واسطه سره دغه لایټونه چې موږ تاسو بیا په 3D کې کاروو دا تا ته شو کوي د دې څخه وروسته ټول بارز دی ټول بارز د اټکیټ ټول بارز دی دغه لکه موږ چې هغه کلاسیک په 2019 کې دا د کلاسیک په نامه دلته موږ تاسو په ورک سپیس کې یو دغه درلودی یو کمانډ درلودی کله چې مو کلیک والي ته به مې دغه راغله دغه خطونو شان راغله به هم راغله هغه بیا موږ کارول نو موږ تاسو که غواړو د ځان دپاره دلته ځم د ډرا منیو دپاره یو ټولبار ځان ته جوړوم نو راځم ټولبار ته راځم او ټکټ ته راځم دلته راځم زه مثلا پر ډرا باندې چیش کوم کلیک وهم ډرا چیرې دا مثلا ډرا ده نه دا زه څه به کوم دا به غلطه دا زه ځان سره ږدم دا کمانډونه زه استفاده کوم ځینې خلک په دې باندې عادت کوي ځینې خلک د دې څخه استفاده کوي نو دا هم په ټولبار کې موږ تاسو کولی شو هره منیو چې څه جوړی ځان ته کولی شئ چې راواخلئ مازې کلیک ورباندې وکړئ هغه تاته جوړېږي ټولبار منیو اټو ډیسک سیټ دی د دې څخه تېرېږو دا د انټرنیټ پورې ارتباط لري ایکسپریس دی دا هم بلاک ایډیټر دی نه ایډیټ ټیکسټ بلاکس دي که نه که چیرې موږ بلاکونه جوړ کړي وي هغه څه پکې راته ایډیټ یې داسې دغه منیو یې موږ ته راخلاصېږي د دې منیوګانو نوم ویلي دي او نه وایو دا خو ټولبار شو د دې څخه وروسته کمانډ لاین دی دغه دلته موږ چې دا کمانډ نه دی چې دا دغه کو دا ته غواړې چې شو یې کړې که هایډ کړې مثلا دا اوس دا رقم شو شو او هم د دې په واسطه سره درته کولی شئ چې شو یې کړې هایډ شو کلین سکرین دی کلین سکرین موږ په ویو منیو کې هم اوس چې فکر کوم ویلي نه کنټرول او کله چې مو کلیک ورباندې وکړي ټوله کمانډونه چې کېدله هایډېدله او بېرته چې چې کلیک ورباندې وکړي دغه کېږي ټول منیو د سپیلینګ دی که چیرې موږ ټکس لیکلی هغه بیا موږ تاسو غواړو هغه سپیلینګ مو غلط کړی هغه سپیلینګ بیا موږ تاسو په دا ځای کې مثلا دغه کولی شو
سیټولی سو اصلاح کولی سو چون موږ پر دغه باندې کار کوو پر ډرایوینګ باندې کار کوو موږ د ټیکس د جیس سره کار نه دی دا دغه موضوعات د ورډ موضوعات دي د جې څخه وروسته کویک سلیکټ دی د کویک سلیکټ په واسطه سره موږ تاسو کولی سو لکه مثلا دغه یو ځای چې دی ته غواړې په یو وار سره مثلا دا زرغونه لاینونه ټول سلیکټ کړې نو راځو ټول مینیو کې کویک سلیکټ ته راځې د هغه څخه وروسته مثلا کلر ورته انتخابوي په کلر کې ورته وایي چې دغه کلر ماته انتخاب کړه کله چې ته دی اوکې کې دی تا ته وایي چې ټوله هغه لاینونه انتخابوي چې په دغه کلر سره وي دا کویک سلیکټ دی د جې په واسطه سره ته کولی شې چې خپل دغه پروجیکټ چې دی د مختلفو شیانو له مخې انتخاب کړې د کلر په واسطه سره د لییر په واسطه سره دا لیرونه ټول نومان تا ته راولي پر هر لییر چې ته کلیک وکړې تا ته یوازې هغه سلیکټ وي لییر دی لاین ټایپ دی لاین ټایپ سکیل دی فلاټ سټایل دی په دې په واسطه سره ته کولی شې چې هغه څه په وکړې خپل دغه سلیکټ کړې هغه کوم شی چې مثلا ته په ډسپلی باندې لرې ښه پسې ډرا آرډر دی ډرا آرډر په واسطه سره موږ تاسو کولی شو چې یو شی د بل شي مخ ته راوړو یا یې ورباندې سربېر کړو یا ورڅخه لاندې کړو دا شی چې موږ تاسو په دغه کې کار کړی وو ډرا آرډر په چش کې هم کار کړی وو په هیج کې هم کار کړی وو نه دلته هم ډرا آرډر هغه شی دی نه برینګ ټو فرنټ دی سینډ ټو بیک دی برینګ اباو آبجیکټ دی سینډ انډر آبجیکټ دی په هغه ډول سره کار کوي مثلا زه راځم داسې یو دایره جوړوم او ته به داسې یو بل شکل جوړ کړو اوس به دا هیج کړو استعمال کړو نو درته معلومیږي بله مثلا دا شی راخلې پر ده باندې یږدې دا اوس دا شی چې د ده لاندې دی ته غواړې چې دی مثلا مخ ته راولې نه هغه راځو ټول مینیو ته ډرا آرډر دی ته کولی شې برینګ ټو فرنټ مخ ته یې راولې هغه شی څه پکې شاته کې دا شی هم موږ تاسو په دغه کې ویلي وو پسې ایزولیټ دی ایزولیټ پر دې باندې هم مخکې خبره وکړله د جې په واسطه کله چې کلیک ووهو دلته موږ تاسو ایزولیټ لرو نه ایزولیټ آبجیکټ دی کله چې مثلا یو آبجیکټ سلیکټ کړې رایټ کلیک ورباندې وکړې ایزولیټ آبجیکټ ووهې ټوله شیان هایډي یوازې هغه شی تا ته شو کوي او یا هم ته کولی شې چې کنټرول زیډ ښه پر دې باندې مو کلیک وي ایزولیټ ته راتللو هایډ آبجیکټ یوازې هغه شی څه پکې هایډی کنټرول زیډ او په همدې که چیرې موږ دا هایډ کړی وي که ته غواړې دا یې بېرته شو کړې نو بیا ایزولیټ ته راځو اینډ آبجیکټ ایزولیشن یعنې هغه شی چې ما هایډ کړی دی هغه بېرته راته شو دا و ایزولیټ د جې څخه وروسته انکوایري ده د انکوایري په واسطه سره موږ تاسو کولی شو چې اندازه واخلو راډیس انګل دی ایریا ده ولیوم دی دغه شیان موږ تاسو کولی شو ټایم دی سټیټس دی سیټ ویریبلز دی آی ډي پوینټ دی دا ته کولی شئ چې څه په وکړې دا مثلا کوارډینیټ ساده شي نه آی ډي سپیشل دی د ایکس محور دونه د وای محور دونه زیډ محور صفر دی غواړئ د دوو نقطو ترمنځ فاصله په دې ځای باندې واخلئ په انکوایري کې موږ تاسو چې ډېر شی کاروو هغه موږ تاسو ایریا کاروو د جې په واسطه سره ته کولی شئ چې اندازه واخلئ نه راځئ دلته کلیک وایې دلته کلیک وایې تا ته دا دې تاسو کې اندازه درته اخلي او که غواړې مثلا ایریا په دا ډسټینس و راډیس هم که چیرې مثلا داسې یو شی ولرې دا زیاتره مثلا لکه د ډایمنشن د ټولز دي نه په ډایمنشن منیو کې بیا موږ دا ټوله لرو خو دا رقم ځي چې تا ته پر هغه ځای باندې درته شي که چیرې د کمانډ څخه درته ووځي هغه تا ته څه پکې هغه درڅخه ایسته کوي اوس راډیس یوازې تا ته په دا ځای کې درته شي مثلا دا ما سلیکټ کړي کله چې کلیک باندې وهم دلته موږ ته راډیس هم راته ښکاره کړي ډایمیټر هم راته ښکاره کړي او د هغه تر څنګ که چیرې زه غواړم دغه شي ایریا معلومه کړم نو راځو ټول مینیو ته انکوایري ایریا راځو دا نقطه سلیکټ وو دا نقطه او دا نقطه انټر وهو کله چې انټر وهو دلته موږ ته ایریا هم راشي 11 متره مربع دا ایریا ده او دا محیط دی نه پارامتر دی نو دا ایریا سوله که چیرې موږ تاسو کیوبیک شکل ولرو د هغه بیا حجم هم معلومولی شو نه دا اوس موږ تاسو انکوایري د جې په واسطه سره ته کولی شئ چې آی ډي پوینټ خو مو دغه کوي لیست دی د چی لیست ښکاره کوي دا لیست دی نه د جې ټوله مشخصات دغه یوې دغه شکل دا نه دي د هرې نقطې مشخصات چې درته راوړله ایریا درته معلومه کړه پارامتر درته معلوم کړي د ده الیر دی کلر دا ټوله شیان درته معلوموي نه او بیا په انکوایري کې مثلا غواړې ټایم معلوم کړې وخت درته معلوموي نه دغه ډېر دغه ټایم سو نه دا هیڅ مهم شی نه دی خو یوازې دغه ایریا پکې مهمه ده چې موږ تاسو استفاده ورڅخه کوو انکوایري ده سټیټس دی دغه ټوله معلومات د دغه صفحې په باره کې تا ته چې شي ته درته شو کوي په دا صفحه کې تا کوم شی جوړ کړی دی کوارډینیټس او ټایم او وخت هر شی څه وخت جوړ شوی دا ټول درته شو کوي
ټول منیو انکوایري اپډیټ فیلډز ځینې وخت موږ تاسو دا رقم کوو چې مثلا دلته لکه دا ریجن چې موږ تاسو وایو نه یو وخت زه راځم د ډایمنشن سټایل ما جوړ کړي هغه زه دغه کومه دلته سیټ کرنټ کومه پر دا ځای باندې اپلای کوم مګر اپلای سوی نه هغه په زاړه ډایمنشن کې ولاړې کله چې زه دلته بیا راسم اپډیټ فیلډ ور باندې وهم اپډیټ فیلډ ور باندې وهم هغه ساحه سلیکټ کوم انټر یې کوم هغه ټوله چش کېږي نوي ډایمنشن وته وړي هغه کوم نوي تغیرات چې تا راوستلي هغه درته اپلای کړي بلاک ایډیټر دی کله چې موږ تاسو بلاک ولرو مثلا زه راځم دا یو بلاک جوړوم راځه بیم مو کلیکوله دا سرپنامه بلاک دی دا دوه ورته واخلو راځو نقطه مو سلیکټ کړو او شکل مو سلیکټ کړو دا بلاک موږ تاسو جوړ کړی راځو د آی په واسطه سره هغه موږ تاسو بیرته انسرټوي دلته موږ کښېښودو اوس که زه راسم پر ده باندې ډبل کلیک وهم هم دی چې کېږي اوکې کومه دی بلاک ایډیټر ته ځي دا د بلاک ایډیټر کمانډونه دي او که زه چیرې راسم دلته ټول منیو ته بلاک ایډیټر راځه هغه شی چې تا جوړ کړی دی هغه ورته سلیکټ کړئ نه دی چې کېږي دا د بلاک ایډیټر کمانډو ته ولاړلي ته اوس کولی شئ چې په ده کې تغیرات راولي دا لاین ورڅخه ایسته کړئ مثلا دا ایسته کړئ دا ایسته کړئ نه دا بېرته کلوزئ وایي غواړئ دا چینجز پر اپلای کړئ و هغه تغیرات چې موږ تاسو دغه کړي وو هغه چې شول ورباندې اپلای شول حال دا چې موږ تاسو دا تغیرات دلته نوس پکښې راوسوی ځکه چې زه هله یو لاین هغه کوم دی ټوله سلیکټېږي در دې نورو شیانو راچېرېږي ډاټا ایکسټرکشن او ډاټا لینک دا شیان چې دا خپله چې موږ تاسو د جي پي ایس په واسطه نقطې ولرو او یا هم موږ تاسو د دغه په واسطه نقطې اخیستې څه شی بولي ټوټل سټیشن هغه ټوټل سټیشن کې موږ نقطې ده کې ثبتولی شو بیا د فلش په واسطه سره کمپیوټر ته وړلی شو هغه خپله بیا د ډاټا ایکسټرکشن او د دغه ډاټا لینک په واسطه سره هغه چې کېږي دلته امپورټ کېږي دا شی ما خپله نه دی استفاده کړی اکشن ریکارډ د دې شیانو څخه راتېرېږو ماکروز دی ډسپلی ایمیج د دې ټولو راتېرېږو د دې څخه وروسته نیو یو سی ایس او نیم یو سی ایس دا خو یوزر کوارډینیټ سیسټم و نه او نیم یو سی ایس دا خو هم یوزر کوارډینیټ سیسټم دی نیم چې ته په خپله خوښه باندې څه کوې یو شی ورته جوړې په سیټینګ کې مثلا د بټن دپاره یو دغه جوړوې نیم یو سی ایس دی یو ولډ ولاړ دی یو په پریویس باندې ولاړ دی هر یو ته ورته سیټ کرنټ تاسو به وایئ چې دا نو دی چې لکه دا موږ تاسو په 3D کې هم بیا وایي زه مثلا راځم دلته په ډرا منیو کې یو موډلینګ ته به زه راسم یو شی به جوړ کړم یو باکس مې جوړ کړئ ته مې هایډ ته ورکړئ زه غواړم د دې باکس پر دې مخ باندې تغیرات راولم اوس که زه چیرې مثلا وکړم پر دا ځای باندې ځینې وخت مثلا زه داسې یو دقیق لاین شی نه شم دغه کولی ځکه دا کوارډینیټ نه ورته برابر نه کنټرول وای نو د هغه دپاره موږ تاسو په ټول منیو کې دلته موږ تاسو نیو یو سی ایس دا وینې پیس کله چې پر دې باندې کلیک وکړو ما ته یو مخ ته سلیکټ ستا کوارډینیټ سیسټم دغه ایکس وای زیډ ته که تاسو وګورئ اوس دا زیډ دې خواته دی که زه دې خواته ولاړ سم زیډ بیا دې خواته ځي نه که چیرې بیا ټاپ ته ولاړ سم زیډ لوړ شو نو ستا کوارډینیټ سیسټم پر هغه باندې جوړېږي اکسپټ ورته وهې اوس که ته غواړې چې یو لاین یو شی جوړ کړې هغه ټوله ته کولی شې چې پر دغه ځای باندې جوړ کړې صحیح شو دا بیا موږ تاسو په 3D کې کارو د خیره سره نیم یو سی ایس دی همدارنګه دا فیس و ابجکټ دی یو شکل انتخابوي مثلا دا شکل ما انتخاب کړي اوس دا خپله چیز شو زیډ ایکس وای پر دې ځای باندې راغله او یا هم ته کولی شې ویو یعنې ستا رقم چې معلومیږي ایکس وای زیډ هغه رقم راته برابر کړی خو اوس دا رقم دی نه که زه چیرې راسم دی داسې وثبتوم اوس که چیرې د ایکس وای زیډ ته وګورو داسې پښې ګوډې دي اکثر که چیرې موږ تاسو راسو دلته راسو ویو ورته دغه کو یعنې سره کوم چې موږ ته معلومیږي ایکس وای زیډ هغه ویو ته سمیږي دا ټوله نور دغسې کمانډونه دي راځو ایکس مثلا دا بیا ته په خپله خوښ ورته انتخابوې نه هغه ایکس یوازې مو ایکس ورته انتخاب کړي موږ دا خوا دي ایکس دی نیم یو سی ایس دی وای ورته انتخابوې دا لوړه خوا وای ورته انتخابوې په دې ډول سره نو دا هم نیم یو سی ایس او دا شی شو جیوګرافیک لوکیشن دی کیټ سټنډرډز دی د دې ټولو شیانو څخه راچېرېږي ځکه دا هم په نیټ پورې ارتباط لري نه دا که چیرې ته په یو ځای کې نقشه کاروې دلته د هغه لوکیشن ورته امپورټ کله چې کلیک ورته ووهو نو دی ځي ستا څخه د نیټ کنکشن غواړي په آنلاین میپ ډاټا نه ته باید آنلاین یې هغه مپ چې لکه ګوګل ارت چې ورته دغه کوې سلیکټ بیا تا ته هغه ځای ته خپل ځای ورته په نښه کوې بیا څه به کوې هغه شی ورته جوړوې دا شی استفاده کېږي نه کیټ سټنډرډز دی ویزلټ دی د دې شیانو راتېرېږو دا ما خپله نه دي استفاده کړي ډرافټینګ سیټینګ دی ډرافټینګ سیټینګ چې دی دا خپله
ابجیکټ سنیپ چې موږ ټول دا بیا یو ورځ د خیره وایو نو دا په دې خاطر اوس نه وایي چې بیا یو ورځ سبا د خیره لا کار نه بل سبا د خیره بیا پر دغه سنیپ ټولز باندې کار کوو که څه موږ پروګرام ته نه یو راچولی خو دا مهم چې پروګرام زما سیر شوی دی پر دې باندې کار کوو سبا د خیره رینګ پلان دی کالم پلان دی او فاونډیشن پلان دی دا درې سره یو ځای وایي ځکه چې اسانه دي او یو د بل سره ارتباط لري نو دا شی سو ګروپ او ان ګروپ د دې څخه وروسته موږ تاسو په ګروپ باندې هم کار کړی وو یو شی موږ تاسو دوه درې شیان موږ تاسو سره یو ځای کوله ښه دا به ولاړ شو یو وارې بېرته ټاپ ته ویو ته راتللو په ویو کې 3D ویو او دلته مو ټاپ ته انتخابوو راوځو ټاپ ته مثلا دا شی دی زه غواړم د ده سره یې دغه کوم زه چې کله دی سلیکټ کوم دا بل جام ورسره سلیکټ شي نو راځو ګروپ ته ګروپ اوکې کوو دغه ابجیکټونه سلیکټ دی اوکې کوي اوس که زه چیرې دی سلیکټ کوم دا ټوله چیش کېږي دی ټول داسې انتخابېږي نو د هغه څخه وروسته موږ تاسو په ګروپ کې دلته بیا بېرته دغه لرو ان ګروپ لرو دی بېرته چیش کېږي په خپلو پارټو باندې هلي شي دی مثلا ګروپ دی د دې څخه وروسته موږ تاسو ایډیټ ګروپ لرو ته کولی سې د ایډیټ ګروپ په واسطه سره دغه ته اډ ابجیکټ یو بل ابجیکټ دی هغه ور اډ کړې ریموو ابجیکټ او یا هم یو ابجیکټ ورڅخه ریموو کړې مثلا دا دوه ابجیکټه چې زه غواړم دا یو ابجیکټ ورڅخه ریموو کړم په ریموو باندې کلیک وهم دا ابجیکټ زه ورڅخه ریموو کوم نو دا اوس څه شو جلا شول که چیرې موږ تاسو څو ابجیکټه ولرو او اوس که چیرې راسو جی ورته انټر کړو دا ټوله سلیکټ کړو دا اوس ګروپس ورسېدي اوس راځو کله چې زه دا یې سلیکټ کړم د هغه څخه وروسته ایډیټ ګروپ اول راځو ریموو ګروپ ورته وو دا به د ګروپ څخه ایسته او اوس که زه چیرې راسم دی سلیکټېږي مګر دی شی نور سره ګروپېږي او که زه غواړم بېرته اډ ورته ووهم اډ ابجیکټ راځو پر دې باندې کلیک وهم دی بېرته چیش کېږي ورسره اډېږي او یا هم دا بل چیش دی ګروپ سلیکشن اف او آن دی اوس ته کولی سې چې مثلا دا خو اوس که څه هم دی په ګروپ کې ځي نه اوس سر یو جلا جلا راکېږي ځکه چې ما دلته ګروپ سلیکشن ورته اپ کړی دی اوس دی آن شو کله چې زه اوس یو سلیکټ کوم ټوله سلیکټېږي او ګروپ منیجر دی ګروپ منیجر هم دې څخه تېرېږو ګروپ باونډري سلیکشن دی اوس که زه چیرې په ده باندې کلیک وهم دی زه ورته آن کړم دا باونډري نه ده پر ده چې شاوخوا را وګرځېدله هغه باونډري ورسره دا رقم باونډري پر جوړه شي که نه شي پر جوړه دا اوس موږ تاسو په ټول منیو کې ګروپ ان ګروپ او د دې څخه وروسته ټیبلیټ دی ټیبلیټ خو نو مثلا چې چیرې ټچ پیډ دی ټیبلیټ موډ ته اړی هغه کېدای شي بیا جلا ډول کار وکړي په ټچ سیسټم سره اوس دی په موس باندې اجرا کېږي نه نو ته کولی سې هغه دلته ورته آن او اف کړې که زه چیرې دی آن کړم دی ما ته وایي دا ستا دغه چې دی دا ټیبلیټ ډیوایس نه سپورټ کوي د هغه څخه وروسته بیا کسټمایز دی کسټمایز منیو باندې موږ تاسو کار کړي وو لکه هغه په دا نور منیوګانو کې چې دا هم په هماغه ډول سره کسټمایز دی نه یو منیو د پیدا کوي او دغه کوي دا ټرانسفرې ډسکارډوي ستا د موس هم کله دا کلیک سم کار نه کوي اپشن منیو ده په اپشن منیو کې هغه شیان چې مهم هغه موږ تاسو ویلي وه نه په ډسپلې په دا ځای کې چې کوم شیان موږ تاسو ویلي وه که چیرې رایټ کلیک وکړو دلته موږ اپشن منیو لرو که چیرې ټول منیو ته راسو دلته هم اپشن شته او که چیرې دلته اپلیکیشن منیو ته راسو دلته هم موږ اپشن لرو نه دا ګرده یو اپشن دی نو که چیرې دلته راسو دلته هم بیا اپشن لرو چیرې دلته سنیپ ټول ابجیکټ دلته یې راوستی صحیح اپشنز دی او لایسنس بوروینګ دی دا خو هم د نیټ سره ارتباط لري نو دا یې زموږ تاسو دوې منیوګانې فارمټ منیو او ټول منیو هغه شیان چې پکښې کې مهم وه هغه هم پکښې کې وویله سبا د خیره موږ تاسو راځو په فارمټ منیو کې مو څه شي وویله فارمټ منیو کې رینګ بیم پاته دی او کالم پلان پاته دی او د ټول منیو کې په پای کې سیکشن پاته دی خو سیکشن پرېږدو د هغه پر ځای موږ تاسو فوټینګ وایو ځکه چې دا فوټینګ او رینګ بیم او کالم پلان چې دی دا سره ورته چې په یوه ورځ باید ووځي سیکشن منیو چې د هغه بیا سیکشن چې دی هغه بیا د ډایمنشن څخه وروسته وایي چې په هغه کې بیا ځینې ډایمنشنونه هم پکار دي صحیح دي
نو زموږ توس دغه سره رانږدې دی پلان